السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم گران و طالبان و رازی چی دنن درس شروع کو احمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هذه هاتانی محترم گران و طالبان پتیر درس کے مند اسم اشارہ هذان استعمال ذکرو پنننی درس کے وہ ان شاء اللہ مند اسم اشارہ ہاتان استعمال زدکو اسم اشارہ ہاذانی دادا اسم اشارہ ہاذا تسنیہ دا یعنی اسم اشارہ ہاذا دادا واحد مذکر قریب دا پر رضی او اسم اشارہ ہاذانی دادا تسنیہ مذکر قریب دا پر رضی او اسم اشارہ ہاتانی دادا اسم اشارہ ہاذہ تسنیہ دا د دې استعمال مون په تیرو درسونو کې زده کړو دا د واحد مؤنث قریب د پر راځي اسم اشاره هذه د واحد مؤنث قریب د پر راځي او د هاتان دا د دې تسنیه ده یعنی دا د تسنیه مؤنث قریب د پر راځي هذه د واحد مؤنث قریب د پر راځي او هاتان د تسنیه مؤنث قریب د پر راځي چې کله مشار الی واحد وی مؤنث وی او قریب وی نو بیا ولا اسم اشارہ هذه روڑلی شی او چکل مشار الی تثنیہ وی او مؤنث وی او قریب وی نو بیا ولا اسم اشارہ هاتان روڑلی شی نو پنننی درس کې به ان شاء الله مونږ نن دا اسم اشارہ هاتان استعمال وکړو چې دا د تثنیہ مؤنث قریب د پار راضی د تثنیہ مؤنث قریب د پار راضی هذه ساعه دا یو غړی دا او هذه ساعه او دا یو غړی دا دو غړی فرض کړئ مخامخ پراتی دي او تا ول یو ته اشاره کول غواړي او بیا بلې ته نو دا سی به هذه ساعه یو ته به اشاره کوي دا سی به وي هذه ساعه دا یو غړی دا دا ګور ساعه کې دا ګول تا دا تانیس علامت نو د دې وجنه ول اسم اشاره هذه روړلې شو هذه ساعه دا یو غړی دا بیا با بلی گڑی طرف تا اشارہ کی او دا سی بوئی و هذه ساعتن او دا یو گڑی دا هذه ساعتن دا یو گڑی دا و هذه ساعتن او دا یو گڑی دا اس کو دا غدوانو گڑو تا پیو زیبانی اشارہ کول غواڑی نو دا سی بوئی هاتانی ساعتانی دا دو گڑی دی دا دوان گڑی دی ساعتن دا واحد دی او ساعتانی دا تسنیہ دا هذه دا واحد دی او هاتانی دا تسنیه ده د هذه تسنیه څه شی هاتانی دی او د ساعتون تسنیه څه شی ساعتانی هذه کراستون دا یو کاپی ده و هذه کراستون او دا یو کاپی ده دوه کاپۍ دي اول یو ته اشاره کول غواړو نو داسې به وي اشاره به ورته وکړو او داسې به وي هذه کراستون دا یو کاپی ده او بیا به بلې طرف ته اشاره وکړو داسې به وي و هذه کراستون او دا یو کاپی ده هذه کراستون دا یو کاپی ده و هذه کراستون او دا یو کاپی ده بیا که دغه دواړو غړو ته په یو ځای باندې اشاره کول غواړي نو داسې به وي هاتانی کراستانی دا دوه کاپۍ دي دا دواړه کاپۍ دي کراستون دا واحد دی او کراستانی دا تثنیه ده د کراستون تسنیه کراستانی ده ګوره دا ګول تا پکې کولو شو هذه طالبه دا یو طالبه ده و هذه طالبه او دا یو طالبه ده تو طالبانې ولاړې دي نږدې او تو ته اشاره کول غواړي نو داسې به وي هذه طالبه دا یو طالبه ده بیا بابلې ته اشاره وکړي او داسې به وي و هذه طالبه او دا یو طالبه ده اوس که دواړو ته په یو ځای باندې اشاره کول غواړي نو داسې به وي هاتانی طالبتانی دا دو طالبانی دی دا دوان طالبانی دی ما هاتانی دا دو سیزونا سدی ما هاتانی دا دو سدی دا دوان سیزونا سدی ما هاتانی دا دو سدی هاتانی ساعتانی دا دو گڑی دی دو غړی مخامخ ورته دي نږدې او تو ته اشاره کول غواړم تپوس دا غی باره کې کی یو کس نه چی ورنه داسې به تپوس کې په ما استفهامیه سره به تپوس کې ځکه چې ساعتان یعنی دو غړی دا سری دا د غیر زویلو کول نه دی او
مقصد دار بے جان سیزن دے نو د بے جان سیزن بارہ کے تپوس کی نو پما استفامیہ سر کی د غیر زویل کول سیزن بارہ کے تپوس کی نو پما استفامیہ سر کی نو اس کے دو گڑی پرتی رو جانے تو تپوس کے نو پما استفامیہ سر بکے دا سی بوے ما ہاتانی دا دو سری دا دو سیزن سدی یا دا دوانا سیزن سدی نو اب جواب در کی ہاتانی ساعتانی دا دو گڑی دی دا دوانا گڑی دی من ہاتانی دا دو سوکتی دا دوانا سوکتی دو طالبانی دی دا ای بارہ کے تپوس کول غواڑن چونکہ طالبانی دا ذوی العقول نہ دی دا جاندار سیزن نہ دی نو پمن استفہامیہ سر و تپوس کے من ہاتانی دا دوانا سوکتی ہاتانی طالبتانی ہاتانی طالبتانی دا دو طالبانی دی دا دوانا طالبانی دی ما ہازانی دا دو سدی دا دوانا سدی دا دو سیزونا سدی یا دا دوانا سیزونا سشے دی مثلا یو کتاب و یو کلم نزدی پروت تے و دا غیر دوان بارا کی تپوس کے چی دا دوانا سیزونا سدی نو پا ما استفہامیہ سر بکے زکا چی کتاب او کلم دا دا غیر زوی العقول ندی او دا غیر زوی العقول بارا کی چی تپوس کی نو پا ما استفہامیہ سر کی نو دا سی باوے ما ہازانی دا دو سیزونا سدی او چونکہ کتاب او کلم دا مذکر دی کتاب ہم مذکر دی او کلم دا مذکر دی انو اس میں اشارہ ہازان بدیل روڑلیشی دا تسنی اشارہ ہازان بدیل روڑلیشی ما ہازانی دا دوان سدی ہازانی کتاب و قلم دا دوان کتاب و قلم یو کتاب او یو کلم دی دا دوان یو کتاب او یو کلم دی من ہازانی دا دوان سوکتی خالد و محمود دا دوان ولار دی یوزے یا یوزے چتا ناستی نزدی او تا دا غی بارے کے تپوس کے چھ دا دوان سوکتی چونکہ خالد و محمود دا دا زوی لقول ندی نو پا من استفہامیہ سر با تپوس کی او چونکہ خالد و محمود دا تسنیہ دا نو اس میں اشارہ بولا دا تسنیہ روڑ لیشی دا مذکر تسنیہ قریب والا اشارہ بولا روڑ لیشی من ہازانی دا دوان سوکتی ہازانی خالد و محمود دا دوان خالد او محمود دی خالد او محمود دی دا دوان خالد او محمود دی ما ہاتانی ما ہاتانی گورا یو گڑی او یو کاپی نزدی پرتا دا یو گڑی پرتا دا یو کاپی دوان نزدی پرتا دی او دا دوان بارکی پیوزی تا اوس کی نو چونکہ کاپی او گڑی دا دا غیر زوی لقول ندی او مؤنث ساغتن مؤنث تا او کراستن دا مؤنث تا نو تپوس خوب پما استفہامیہ سر کی ذکر چی دا غیر زوی لقول ندی او چونکہ مؤنث تی نو اس میں اشارہ بولا ہاتان روڑلیشی ہازان نا ذکر چی ہازان دا دا مذکر دا پار رازی دا تسنیہ مذکر قریب دا پار رازی او ہاتان دا تسنیہ مؤنث قریب دا پار رازی ما ہاتانی دا دو سدی دا دو سیزونا سشے دے دا دوان سیزونا سدی ہاتانی ساغتن و کراستن دا دو سیزونا یا دا دو یو گڑی او یو کاپی دا دا دو سیزونا یو گڑی او یو کاپی دا من ہاتانی اس فاطمہ او زینب دا نزدی چتا ناستری یا ولاڑی دی او د دې باره کې څو تک اوس کول غواړي د فاطمه او د زینب باره کې نو چونکه فاطمه او زینب دا چې کوم دې دا زوی العقول نه دي نو په من استفهامیه سره به تپوس کی او چونکه دا مؤنث دي نو په هاتانی سره به دې ته اشاره کی من هاتانی دا دوانه سوکتی دا دو سوکتی هاتانی فاطمه تو و زینب دا دوانه فاطمه او زینب دي دا دوانا فاطمہ او زینب دی ہاتان فاطمہ تو و زینبو دا دوانا فاطمہ او زینب دی نن دا پارا بدون کافی بھی باقی با انشاءاللہ بیاو اللہ تعالیٰ دی منطول تا علم نافع را نصیب کی آمین و صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین